ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم سوې وي نیک عمل سپک مګنا، نیک عمل سپک مګنا. اگر که هغه نیک عمل دی چې ته صرف د خپل ورور سره ملاو شي په دې سي حال کې چې ته مسکې اوس دې چاته وایي چې دې سي کوه، دې ته به دا عمل څومره سپک کوي چیرې داسې شي. نه نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي عبادت دی، عبادت به سپک نه کوي. وجه دا ده چې ستا د معمولي عبادت هم الله ته ډېر ګران دی، نو سپک یې مه ګڼه. بس خلک وایي زموږ طاقت نه رسي او د نیکیانو د کولو او د خصوصا د مال د لګولو. ما ته حدیث ویو کن چې یو روپۍ یو کجوره یو دانه کجوره رب العالمین ولې دومره وساتره. الله حدیث کې راځي چې الله زړه ته ګوري او عمل ته ګوري. الله زړه ته ګوري او عمل ته، الله شو شاته نه ګوري. ګوره ها چې تا دسې یو کس مې ولیدو، الله دې عفو کړي، الله دې موږ ټولو پر دې راواچي، ویډیو یې کړې ده او ښه مالداره کس دی او دا په پاکستان کې په دې غریبانانو سل سل روپۍ تقسیم وي. سو او خلک را جمع شوي او دې دغه سره نوټونه کړسۍ ته جوړ کړې، بینک نه چېرته نوي راویستي که نه. لیکن نو سل روپۍ خو هلته ماشوم اسکول ته نه وړي، ماشوم اسکول ته سل روپۍ وړي دې خلکو له ورکوي. نو بیا به یو کس په ما ردو کې اوس چې تا اوس وایي چې الله رب العالمین خو د یوې روپۍ په قدر کوي، نو پرې چې سل خو ورکي موږ دې بیا منع کړی د دې نه نه دی، خو په تیاره د پاسه تیاره څه ده. اوس یې ویډیو ته هم جوړه کړه، ویډیو به باقاعده چیری الله عالم چې د دې ویډیو بندېدو نه بعد به د سره وي یوه پکې دې سیم دي چې ویډیو دپاره ځان برابر کړي او د ویډیو بندېده هغه شي ورکېږي ځي کیسه ختمه شوه خو ویډیو جوړېده. ما ته یو کس داسې ویلو وایي زه یو کس پېژنم هغه لکه یو څو ملګري ورسره دي خپلوان هغه را جمع کړي دې ویډیو له نو دې ورسره دا والی او دا دي صاحب دا دي صاحب جاجي صاحب ولاړل حاجي صاحب کته حاجي صاحب بره او دا حاجي صاحب غټه کیسې هغې سره بیا دي سي ساز هم ولګوي کله ورسره شعر و شاعري هم ولګوي او جره ویډیو ختم شي بیا د هغوی راغار څه واپس راټول او سي دي ویډیو د پاره. نو بیا روټۍ تیار کړې خلک روټۍ موټۍ وکړي لاړ شي راکوم چې راغلي شي د سیم دي لپاره چې خلک څه ووایي دا ښه سړی وویل عرش والا ته پته نشته. هسې لږ ساعت مخکې موږ نوم وایي اللطیف لطیف ذات به په دې نه خبر چې دا ته د څه دپاره کې او د چا دپاره کې. خبره مې دا کوله چې رب العالمین د معمولي عمل قدر کې ګوره اثر دا دی چې موږ به یې راښکاري شي هغه دا یو چې موږ به نیک عمل سپک نه ګڼو که هغه عمل کم سي کوي ولې سپک نه ګڼي الله یې قدر کوي. دویمه هغو ګوته کولک او د زړه غوږ چې څوک درسره ښه وکړي د هغه د ښو قدر کوه، چې څوک درسره ښه وکړي د ښو یې قدر کوه. حالانکه دا ښه دی بنده زموږ سره کم کړي دي موږ ته فایده را رسولې ده او موږ چې کم نیک اعمال کوو الله له پکې فایده نه ورکوو. ګورې فرق ته وګوره، فایده الله له نه ورکوو الله یې قدر کوي او بنده ما سره ښه کوي ما ته دې فایده را رسي زه به څنګه قدر نه کوم. چې څوک درسره ښه وکړي بیا څه وایه چې لکه موږ ته به هم ضرورت و پیژنم وایي دا ټوله مطلب پرست دنیا ته د ضمیر نه او ته د زړه نه خبرې د چا ښه چې کور ته ورننوځي یاره هغه پلانې راغلی دی او ده بیا څه مسئله
وبياخذ الدنيا رواج ليش بمسلوك خلق بيو بلبشيشي تسوى ولي ها تسبل رواج روباشي لكوس زست اخوال در لما تمسل را بي خشوي الدنيا خدك ش رواج ده خلق يو بلبشيشي كنا او توي چې خدای بیا راغلی ده بس مسلې نو خود مسله ده زه راغلی یم مسلو کې خلک یو بل پسې نه ځي که نه څه هوایي څه ترتیب به جوړی په مسلو کې صرف په خادیانو کې ځو نه سینه پراخه ساته سینه پراخه ساته رب العالمین به د باندې د رحمتونو باران راووری پراخه دنیا به دله درکړي دا اوته د کار سړی چې په خلکو سخت راشي استا بیټک ل راشي تسې بیکارې چې د کار سړی نیسي دا خوړې ځي د ځان نه نیسي دا مچان شړي راي شړي ځکه چې کور ښکار کېږي یو هغه دا مطلب یې ګورو نو ورورولۍ کې خو هر څه راځي پرشتو کې هر څه راځي مونږ به د یو بل خوالم ځو مونږ به یو بل ته د مرستې ووایو مونږ به یو بل سره منډم وو نو خبره مې دا کوله چې مونږ عمل وکړو فائدې مونږ ته الله یې قدر کوي نو چې بنده مونږ سره ښه وکړو زمونږ په کې فائدې مونږ به دا کیسې نه کوو چې او جو د ده به مطلب وو او جو مونږ هم کړي وي بس دا ووی دا ډېره سپکه خبره لکه ته به ورته وایې هسې دې پلاني ګورې ډېر ښه وکړو وی ته نه یې خبر مونږ د دې نه زیات کړي دي دا خبره څه خبره نه شوه دې ځکې ما تا ته دا ووی چې پلاني ښه کړي دي دې جواب یا او کې دی یا نه کې دی یعنی او ښه کړي نه نه دي کړي نو ښه خو یې کړي دي نو ځکه دا خبرې پرېږدي مطلب به وي منګم ډېر کړي او لازم به کوي بعض وایي بس داسې وایي دا ډېره عجیبه ده تو ته یار پلان ډېر ښه وکړو دا هغه نیکه به هم کوي څنګه دا هغه نیکه به یې کوي ستاسې تسلط دی په خلکو باندې که څه زور زبردستي ده نه چې تا ته څوک وایي چې پلاري دې سره ښه وکړو او ډېر ښه وکړو مونږ ګورې دې لایق هم نه وو خو دا سړی دروند دی دا سړی قدرمند دی دا احسان یې په مونږ باندې د غر په شان احسان راړولی دی دا د مؤمن د درون پښتن د درنو خلکو خبرې دي که نه داسې نه وي کوشش کوي ځانکې دا صفات الحمدلله کوم چې قدرمن خلق دي بیا خصوصا دین نه ورسره خبر دي هغوی دې کیسو نه ښه پوره خبر دي او دا صفات په ځان کې حد تر اوسه کوشش کوي چې را یې ویل نو څنګه چې الله رب العالمین د بندګانو د عمل قدر کوي ته هم د مخلوق د احساناتو قدر کوه بله درته ذکر کوم دا ډېره غټه فایده رب العالمین ستا د اعمالو څه کوي قدر کوي وګو ته کولاو کا ته دا غدي احساناتو قدر نه کی هغه ستا د عمل قدر کوي چې تا ته تی فایده ده او موږ دا غدا غ نعمتونو او د احساناتو او د رحمتونو قدر ونه کو چې هغه سره سر زمونږ فایده او الله چا سره زور خو نه راوستي چې موږ له دغه شی راکی خو موږ یې قدر ونه کو څنګه یو سړی وایي چې مونږ ورته قدر نه یې کړی دا سترګې مونږ ته راکړي که نه چې احسان یې کړی که نه مونږ خو یې قدر ونه کړو مونږ پې حرام ته هم ګورو ګورو زمونږ بې وفایي ته الله راکړي سترګې وایي شکر ادا کوه په زیر د دې په ځای چې مونږ یې شکر ادا کړو په هغه سترګو موږ را ولګېدو د هغه رب نافرماني پې کوو کوم رب چې سترګې را کړې دي لاسونه یې را کړي وو په هغې موږ نافرمانیانې وکړې غوږونه یې را کړي دي په هغې موږ نافرمانیانې کوو خپې را کړي په هغې موږ نافرمانیانې کوو
نو رب العالمین خو زمونږ د کجوري او د روپۍ قدر کوي، خو مونږ د الله د احساناتو دیسې قدر ونه کړو لکه څنګه چې پکار دي. کنه خبره زما غلطه ده؟ مونږ د الله د نعمتونو دیسې قدر وکړو لکه څنګه چې پکار دي، دیسې مونږ نه دی کړی.